2010 تا غایا مو مړه دی خو اخی طرف ته ګاډي غون ډوب دي ښه د خلکو دا ګاډي پرېښي چې زمونږ ګاډي به بچ شي په دې هغه کې لینډ مارک ماډل سکول ته وګوره ښه د چارسدي د ټاپ سکول لینډ پاکن کړی دی خیال لري وګوره دا روغې ونې سمجولې دي یار دا ګوره صرف دا خیالي راغلی ښه دا د خیالي زور دی ګوره چې دریاب په ریاست او کنه خیالي خو دریاب نن دی خو دی پام ته وګوره دلته دا د خیالي صرف زور دا ګوره خیالي زور دی د دریاب بچي دریاب خو هم ځان شلولي بالکل ټرک ته وګوره دی پکې دا پسو دی د لرګو ډک کورونه خاطر ته شګه ده په دې روډ باندې هغه اټه چې ته وګوره هغې نه څه جوړ کړي دا که زمونږ ګاډی ګیر کړی او زمونږ هغه به همداسې و بیا دا دې زمونږ د ګاډي سره د پمپونو والا خو به تبعی کړي یار پمپونو والا خو یار خیر دی مثلا نشته دا انشور دی دا رزیلان والا انشورنس والونه پیسې والي غرق خو دا وګوره دا هغه پول وونته دی دا دوی ګاډو د هر څه انشورنس ته شوی ما دا ډېر غټ رزیلان دی خیال لري دې طرف ته چې کومه 400 دا غړ 400 دا ټول وبو ګره کړی دا ټوله والے دا ټوله څو دا موټرسایکل دا وګورئ دکانونو ته موټرسایکل ته وګوره موټرسایکل ته دا نوې موټرسایکل دي دا وګوره دا موټرسایکل بارګین دی هونډا کنه وګوره دا اوس نه دا موټرسایکل اوس څوک نه په نیم ریټ هم نه اخلي تبعی دا جوړ طرف ټول والے د مړه د 400 یا سره خبره ده دا بچی راځي خام دا کوم نه دیم والے دا کورونه ته وګوره ختم دی یا دلته په خپل نوم والي دي مشران زور دوسه او دا خیالي دا وګوره دی خو دا کمرې وي ها دا خط دا کمرې دا دکان دلته دا وګوره د پیپسي بوتل ته وګوره کنه دی خو دې کنو ته وګوره دا دې نه یاره مشران دا د سیاستو کنه چې دې کې لګای سم نه ها دا خیالي زور دا د خیالي زور دی ها دا چې خواله خان اخورې مو ورکړي خان مو بل جوړ دي سره خیال دی دا دمو دا سخت تبعی کړی د خلکو دا وګوره کشتو ته وګوره په کشتو کې خلک اوړي وروړي کشته اوس دی وبو کې وړي وروړي وګوره کم ځای ته وړي او اجي سه بیل وې دا شان چلی الکه دا پول خیم دلاندې نه زه تر سہولت او تو ګورو ساجیا ختمه فکر دا اوس پنه د سیمران وړه کنه چې بتاو شي دا کنه په ټریکټر مخ ته وړه کنه دا طرف کولاو دې کنه مشرانو تاسو کوم مشران یې په خبره غوړي بيخي نه به وګوره تاسو په دغه طرف وړه کنه نه غاډه خو هغه ذکر راته دې شو نه مړه دې پول ته تو ګوره څه چلی وسره کړی دی وبو दिल दे दिया है अलग असवर ले मसी मिस कड़या जान तुम्हें देंगे